السلام علیکم او ستړی مشه وکیل خان يم دا وخت د امریکا نیویارک خار کیمه او تاسو شباب سره روان يم په گاډی کې شباب د خیبر پختونخوا مردان سره تعلق ساتي او یو ځای ته روان یو نو ما شباب ته میمه راځي په لار ځنو چې خپل ملګرو ته دا لاره مو خیو شباب سره به خبرې ترې مو کو نو شباب السلام علیکم په خیر راغلی ستړی مشه او ډیره مننه تھینک یو سو مچ وعلیکم السلام وکیل خان صاحب څنګه خیر طبیعت ته خیر ته څنګه روغ جوړ خوشاله الحمدلله تاسو څنګه نیویارک وعلیکم سلام خیال دې سره نیویارک خو بدلته د کوم علاقه کې چې موږ روان یو کنه شباب دې سره په داسې یو دوه درې بلاک کې دوه درې بم نیتا ته پاتې زما د میری برټن های سکول نه سبق ویلې ده بالکل میری برټن های سکول نه ما دوله سم دلته نه کړې نو دې سره ډېر بل خو ډېر بدل شوی دی ما چې کله های سکول کو دا غو تقریبا وشو او شپاړس ولس کالې وشو چې کله ما دوله سم کړې نو دلته کې براتلم خو دا نیویارک ډېر بدل شوی دی سړکونه نور سره ته بدل بدل لګي خراته لګي خوند راته راکې ځنې زینو راته یادونه تازه کې دا وخت او ځنې چې کم نه نو بل ډېر بدل شوی دی نو هغه وخت بل شانتي اوس بل شانتي ترا ته وای ته څنګه ته سمره مودې نه مدلته په نیویارک پاتې کیږي شباب زم دا 2005 کراغلم نو 15 16 ایئر زو شو خا پینزل شپاړس کال وشو ستا په 2015 سم کې ترا پینزم کې ترا غلی دوه امریکا او دې دې علاقې پاتې کیږي او کار روزګار سکے شباب زما خود میډل سکول های سکول دلته شو خا کالج هم دلته شو خا بیا دلته سپتال سره کار کوم نیویارک پرسپیکټیریم ڈاکٹر نرس سکے سر از ا کارپوریٹ آئی ٹی جاب ہدا آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی جاب سر ٹیکنالوجی دی ڈیٹا بیسز او سرور مینجمنٹ او اکاؤنٹس مینجمنٹ خبر ا دیخوا منهټن برج دی او دیخوا چې کوم هغه مخامخ کته سټلایټونه به برج کول لږه لاندې وګورئ دغه بروکلین برج دی او دا مخامخ ودانه او دیخوا دا اسمان کې رڼا غونته دا بلو بلو داسه شی دی دا دا اوریجنل 911 ټوین ټاور شي کومونه دا دغه رڼا ده دغه دغه مخ کې دا دغه کېدل دا رڼا به کېدل او نن چې کوم دی نو ښا تاسو ګټې ریپونو چې تاوین اوچت کې ځبل پاس وکړو ها دا پاس اف ڈی آر ہائی وے دا دی فتاس دو ذکر کولو دا واس ون ورلد ٹریڈ سینٹر ستنخ کرے دا او دا علاقہ سڑکوں ڈیر زیاد خراب دی دا ولی نیو یارک دے دے کنسٹرکشن کی گی نو اس کو ریسنٹلی فلڈنگ ہم راغلو سیلاب شو تے اوپر اگلے وچ کر سیلاب پدی سٹریٹ اوپر اگلے بالکل ویٹر گاڑی پکی ڈوب شو ویٹر کورن تا ڈیر ہو دانو تے نقصان رسول تاس تا خیر شیف تاس کم دی ہو بوس رخوا کے بعد کی گیا تاس کلا سر تا خیر ہو دی دا سین ڈی اگا ہاں کنسٹرکشن جو نو غیر نیویشن ذکر ہو ہاں دیتا چھ فلڈنگ شے دا دا رین شے وے دا کوسٹل نری ہاں بیگا چھ من کم زے تر اگلی دا غزی ہو کنا دا طرف جی دا سی پور ڈسٹرکٹ ہے ہاں صحیح صحیح سما دا فائنینشل ڈسٹرکٹ رائٹ سائیڈ ہے فائنینشل ڈسٹرکٹ مطلب دا چھ وال سٹریٹ ہو دا طرف نہ تے کنا سنگا ہاں دا وال سٹریٹ تے اس ہاں دا وال سٹریٹ تے صحیح ہاں نیویار څنګه ته علاقه تر مردان سره تعلق ساتي شباب ته چی مردان ته لړ شي نو ته نه خلک ته پوسونه کی چی نیویار څنګه ځای دی ته ته سوي نیویار بس اپورتونټیز پکې ډیر دي ها او جون ډیر بیزی دي مصروفه دي ها ډیر مصروفه دي د وخت په پاتې نه لګي چې سار دي او ما خام دي ها او د چي دل دکې رڼاګان هم دي او د سار مطلب جون ډیر تیز دي جون ډیر تیز دي ها ها او ته چې خلکو سره ملو شي دل تک ادا کر دے چھ خلق خلق مان دے صدا غنہ کی وصل جامے دے چولی کم پہ کم رقم جامے دے چولی کم رقم کپڑے دے چولی کلچر اس ہندو ی مسلمان ہے تور اس پینے اس دغا ریسزم نشتا سفر اخن کی مطلب دا چھ ور سڑے پخفل خفل حساب بس امریکن ڈریم دا چھ آغا ڈوگ دا سرے یو دا سپی دا سرے دا امریکائی خوب دا چھ سپی دا سرے پیجو دے ساتلی او خپل کور دی بی خپل گاڑی دی دغه د امریکایانو خوب دی ها صحیح صحیح سم دا او ستاد نیویارک سخ وخت یس زیات ستا سخ وخت زما نیویارک ورس نه دی فود کې چې کم دی نو ډیر هر یو خوراک دلته ملاوی کی دا هر کلچر د هر یو ملک هر یو سیمه ها هر یو دا حلال گایز ډیر مشهور جرو دا وخت کې سر ها 6th avenue ها
صحیح او دی وخت یوز د مخامخ ګره اسمان کې هڅه کم دینو میاشتوم سپوږ مې کېدو ته تیار ده او بروکلین بیټری ټنل کنه بیټری ټنل ده غلط وې مما ته دا بیټری ټنل ده ها ټنل مخامخ ساوت فیری ده دینا سترن آیلند ته فیری ده سترن آیلند ته فیری دې دینا ها جو فری اف کاست ده ولې چې دا ټوریزم ده فیری مطلب دا چې کیشته زی په بو کې د خلکو نه پیسې نه اخلي او دا سیلګری ده پاره خلک پکې خیراتي بوزي او خلک وی خیراتی بوزی نو دا چې سورم ټو ورس راش نو خامخا دی دا کی زی پدی کیشته کی زی دی کیشته مون کوم راغلی نو بس مونږ بم پکې ګورو چکروم پکې وو کنه او اسمر لار پاتې مونږ کوم زیته چروان یو با دا مونږ دا ایرور رسید اوس ها مور رسید یو کوم زیته چ مور اتلو او تا سبا کوم دلته ویل دي او ګراند کار ځان دی نیویارک نیویارک ګراند خاص کر سیری مینهټن کې جون چې مینا دغه ریزیډنشل ګراند دی دلته کې ها او خوراکونه ما قتل ما خو کم دینو په پرون به خوراک راوغاسنه خوراکونه په ارزان ما تخکاری دلم ها خوراکونه ارزان دی فوډ ارزان ډالر سلایس باندې پیزا ملاویږي خو زبردست ها یو یو پیزا یو سلایس کم دی په یو ډالر باندې په یو ډالر باندې ملاویږي صحیح او مونږ ودا سيزو کنه د دې کې بودري کو دا څه شي دا تا وې چې دا ساوث سټریټ فیری دا ساوث سټریټ فیری ها او د ندی کې څه څه دي مطلب دا د سیلګری زره د غلطه د نه چې خلک دا دومره غنا غونو د پکې کنا سي حساب دی دا د سیلګری زې دې دلته کې خلک ټوره زره مرضی ها صحیح صحیح بس مونږ به هم په دې باندې به ختم کوو شباب ډیره مننه ثانک یو سو مچ نور خبرې بیا په بل ویډیو کې بل پروګرام کې بل منوره کې ګوز ډیره مننه ثانک یو ها